Biazım hadi gülüm geri elir uğraş bakın. Yazım hadi gülüm geri. Yazım hadi kisriyim hadi elir. Ay abeşeler dizarım ama kam avrali vel ravişarilim ha. يا بس يا زمان دوري راو شر لنقو تزنو ويلي كان يا بس يا كسغاري وانا وانا ما تبي بالي لورا شر لي بتشكار وانتي يا زيالي اريد سارما يا زيالي اريد سارما ما خام فتيار راشا زمان دوري يا لقيقة من ام بيتا بي مش راشا دی پر سر یې دلته دی بری علاقه کې دا واقع راغلی دی خلکو سره ودرېږه ته به بیا نیغ نیغ کېږي کپڑے به د سپینې لګولي واسکټ به د سپینې لګولی قرنا رالی قرنا دې بیا یو شل پیرې راشي چې دا مړ کې د دنه علاوه بل مړ کې په دې کور کې نورې زنانه مړې کې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ گرانو کتن کو موجود ام شیرگڑ قطبگڑ علاقہ کی یو اپتا مخ یو واقع راغل و چې دلتا د ډیر بے دردی سرا یو زنانا قتل کړی شی و چې کما د دو بچو مور او د پلار کر راغل و د پلار پکورې قتل کړه قتل چا وکړو قاتل سوکو راغل یو جی داغي आवाज او چتول د بارا مرګرو رابطه کولې خو زمونږ چاپی په کراچۍ کې وي بېګا راغلیو د پروګرام لرالو موږ هم د خپلې سې آواز چتول د پار راغلی یو جلال صاحب او ماجد صاحب دواړه راسره دي راځئ د بابا سره به خبرې ترې کوو د سانحه څنګه مخې ته راغلی یو السلام علیکم وعلیکم السلام بابا څنګه خیر دی جی دا ستاسو لور وه او جی دا زمونږ لور وه او د دې دا ما راغله ورکړې وه دو بچی مو او بیا چې کوم دی په سعودي کې دوه لس کاله په سعودي کې دی دا زوم دی دا زوم می دی ما شره کې دی ما ته داسې سړی خو چې د خاغه خاون نه دی خو دی دا دوه لس کاله بغیر خاون دی چې او زما دی لور تیر کړیو او دا نور هم بیمار و د مې ګوم بیمار و دا لاسونه دغه د کینسر دغه مو او په هغه کې مچ لکه ما کرا نو ما وته چې دا شی باندې کې دا زمونږ د کور مسله ده وړاله مې دی خپل کور مې دی نو نو زغه روډ مې مړ دی نه هغه شرمولی شم نه ځان شرمولی شم ته ما کوي نه هغه ته به خلک په غور کوي نو هغه هم زما روډ دی بس یو خبره شوې هغه ته ویلي یا ما زیات کړی یا هغه یاد کړی یو خبره ده په اخري بس لکه ما هلته کې چې زمونږ منو ما د شرطالانو دا باغ ساته په څوکیدارۍ باندې هغه سړي به پیسې راکولې 500 روپۍ چې ته دا باغ ساته دا وړتیا شرطالان نه شو کوي خرابوي نه چا چې اخیستې وو مخ پینځلې مازیګر وو درته ټلیفونو کو خپل معنی چې د لور دي در ولا دی زوم دی می زوم می زه هیڅ نه نیو خبر مګ نه خزه خبر ده نه خبرې می سوق نه خبر څه چلې بس درې ولا بس درې ولا مان چې الی کو نه وخت ما او سار بز در شم دا زوم دی چرته دی د سعودي کې خد سعودي نه درته رینګ کړو نه تو کوڅه د لور دي در ولا نو ما یو ته دا مطلب چې هر دی وخت ما د سينرما غونډه پالیسي دا که بس مې مسو نه کومه چې سال به راول ما چې دې بو کو سکیو شپه به کې تیر شي دا کو سبا سره شي د دې نه مخکې ما د ډیر پیری دې لور رنگونه کړی جرا شه مصاله خو ما دا کوم هغه کوم تنګ ما د پیځې ځان نیسم دې لور برته وي لور برته وي خو ما به چې سبا به در شم نن پلان کیږي کوي وزګار نه منان مې خپل پر سي د دې نن بیمارې ما په دې چټ کې بل دې هغه کوټ ما مې له په کور کې به ختم شو مې کې دا عمر تیر شو تیر شو تیر شو اخیری به درا چلو کو چې شپې نو کوټه وره لکه موږ پورې کاو د موسم لا داسې دغه نه دی او په دغه ټیم کې دی وی چې زما لاړه تنګې دا ورم پورې کاو بارم لټ دګې دې د نن کوټه کې نه کېدې او نو زما مرو به موږ ټول موږ مر په دای او داز موږ کې نه خو لکه خپا ز په دې کې مچ په دو دوه باندې لکه انسان ته مړ کې نو غب په فل لګي بس تیر شي خو بس الله ته داسې مقرر او زب دا ویو ظالمانو موږ نه ځان د بدل لا غوستې نه ځان د غیو بس هغه الله دی ته پوه شي چې په ساري زور ولاړ دی خدای پوه شو دوی پوه شه که زما په دې لور کې څه غلطي یا هغه غلطۍ بیا دوی اوس هغه سړی م وجلی وی دا لور به زما وجلی ته بیا خولټه غورځولې ما ته بیا جواب هم نه کولی که زه ورغلی وی نو زه به بیا بېغیرته وی نو په څه شي باندې زما دا لور په سمړه شو اخر د دې ګناه څه وه هغه ګناه دې دوی ما ته وښي
دې قوم ته دا ګناه خو دې میډیا ولې دې ګناه خو دې ګناه په کې په دې علاقه کې ته پوسو کې که په دې کې څه ګناه وا یا غد ګناه د کول وا خو دا سی وجه سړی به ولې دنه کور به به ډوړې نه خړر تمه نه کیدا دا سی حالات دا وی ډوړې به نه تنه کیږي دا په خلونو حالات ته کتلې او بس دا زونه مونږ سره وښونو مونږ بس نور بس وی مونږ او مجرمانه گرفتار کړی نه جی مجرمان لا تر اوسه پورې نه گرفتار شوی او مونږ نه امید کوو پولیس نه چې دوی خپله کار ویو کې او دغه یو کنه کېږي نو بیا به مونږ مخکې ځو افسرانو ته به خامخا جړا پرید کې اول خو دوی خپل کوشش کوي هلې ځلې کوي کېدای شي گرفتار یې کې دوی نه پوره شو نو بیا به خامخا مونږ د خپل ظلم او د خپل لغه تپوس پر کوو د ځان بس دغه زمونږ پیغام دی خلکو ته مو افسرانو ته مطلب دا زمونږ چې مونږ ستاونو کې زمونږ ډېره غریبیم دا ایس سواس دا سم نکیگی بس قدرمنو دا دا بابا کور دے دا چا چلور بے گناہ قتل کرے شوا دا دا کور حالات بتا سکو رے چې دوی بدل ته ژوند څنګه تیرې دا لنډ لنډ دیوالونه یقینا چې باران اوم درېږي نو په دې به کوټې را سسیږي د غربت سره مخ دی غریبي ده بیا د یو غریب سړي بچی چې قتل کړی شي هغه له څوک نه راځي د وس سره ځکه چې هغه غریب دی دا هغه مرسته نه کیږي بیا د هغې دپاره د انصاف دروازې هم بندې شي ځکه چې ظالم زورور دی او د ظلم مخنیوی زمونږ په پاکستان کې نه کیږي جی دلته به سپینې سپینې نه وې دلته که ته په حقیقت وې نو ستا خلاف په دنیا یي ستا مخالفین به ډېر وي دلته د ظالم سره ملګرتیا ډېر خلک کوي خو د مظلوم د چا سره چې ظلم وشي د هغه ملاتړ څوک نه کیږي دلته د مظلوم ملاتړ څوک نه جوړیږي یقینا د دې کور حالات تاسو کتلی شي دغه بابا په سپینو ډکو باندې اوس هم خپله مزدوري کوي دغه بچیانو د پاره هغه وایي چې ما د شلتالانو باغ ساتلو په 500 روپۍ ورځ نو په دومره غربت کې بیا د بچي غم یقینا بابا وایي چې زما بچی بیمار و هغه اسې مړو په ژوندینې باندې خو خپه په دې یم چې زما بچی په مړینې باندې قتل کړی شو نو هغه په پړه کې څه سوچ کولو یقینا ډېره ظلم شوی د دې کورنۍ سره حکومت وخت هم انصاف تمه لرو چې د دوی سره ودرېږي ور د کور حالات هم وګورئ که کم خلک وزدار نو د بابا نمبر په سکرین ورکو د دوی سره ضرور تعاون وکړئ زنانه ستاسو ګلاب دا زمونږ ترور وا ترور دی وا اوا سویل غواړي دا ټیم دې ډیر کتون کی ګوري یاره بس دا ویل غواړم چې سب جان نه بس ګیلا دا سب جان نه دی ګیلا دا او دا ګیلا مې راځي بس لکه ټول لالو بالا کسان نه خو جدي ته کله مونږ خپل ځانې رنگ کو پکار دل و چې دی راغلی وي سب جان سره خپل رابطه شوی وا خپل مې سره منیجر چې کم دی مکرم نو مې کسره هغه سر چې کله زما رابطه شو هغه الټه مونږ ته خبرې کولې چې بان کسړی او دا زما نمبر نه دی او دا یوسف جان کس نه مو ته سو کې ورنګونه مکو بیا بیا ولکه مونږ ته ډېر دغه مغه کول دباونه مباونه کول کنه او نو بیا ورته ما رنګونه کو کتون کو زبا صرف دوم روی اما چه مایک ده هر آغا شازل می روالی چه ده قام ده خور خدمت پیو کری ده ظلم مخنوه ده پده مایکو کی ده مایک قلم هم ده و توپک هم ده پده مایک دیر کارو نکی گی جی کچر ده مایک پسی مانو که استعمال شی بیا یو خبر با بلو کما چه اکثر منگ پختانه را باسو و پخپلا د یو بل قتلونه کو زه به دغه قاتل ته وایم چې یقینا ته به د خپل ډز نه بعد پیمانه هم یې تا نن هغه بوډۍ مور بې هوشه پرته ده ستا د ډز د قبله هغه بابا په سپینه ګیره اوښکې سسیږي ستا د ډز د قبله د غرونه نن بې وسه او بې دمه ولاړ لي ستا د ډز د قبله یقینا هغې اوس هم وایي چې موږ ته هم د مرګ دمکیانې راکوي نو ستا ډز یو تورسر یوړله
دوما شومان ته پاتې شو تا یو قتل نو کړو جی تا پورا خاندان قتل کو آیا نور خبر نیم چې تاسو کورنی بس داسې حالات چې ته ډز ته مجبور شولې او تا ډز کو یقینا ظلم دې کړی دی او الله به د دې انصاف کوي د انصاف تماشتا که دلته ونشي جی هلته به مونږ ټول ورځو هلته به انصاف کیږي دغه کتونکو ته به ووایم چې دا کورنۍ ډېره بې وسه را د دوی سره مالی مرسته وکړي تاسو نمبر ووایئ جی زمونږ چې نیکه کم نمبر دی به ورته ووایم 0344-9722-351 0344-9722-351 کتونکو که کوم خلک وزدار او غواړئ د دې کور سره مرسته کولی شئ ځکه دا بې وسه دي زکات خیرات صدقات په دوی کیږي د دوی سره ضرور تعاون وکړئ او بله خبره به دا وکړمه چې مونږ پښتانو کې به کله شعور راځي مونږ به کله پوهه حاصلو چې د ډز او د ټوپک نه شاته شو ماجد صاحب ځای په ځایینو ظلمونه روان دي جی د ظلم مخنیوی نه کیږي تاسو څه وایئ دې باره کې شاید بای ټول عمر وګرځېدو د دې پښتنو د آوازونه مونږ اوچت کړل که هغه ته یې څومره سوشل ورکر دي هغوی لګیا دي خپل آواز اوچتی راځي دغه کورنو له ودرېږي نن زه په یوه خبره باندې خفه شوم شاید بای دا خبره به ته بالکل نشر کې دا به ته د دې نه کټکې نو خبره دا ده چې دې ملګري صرف دومره وویل چې یاره یوسف جان چې کوم دی هغه ته ما کال وکړو یا د هغه اسسټنټ چې کوم دی هغه ته ما کال وکړو مکرم نوم یې دی یوه خبره تاسو ته کومه که تاسو وایئ چې مونږ جرنالیزم کړی دی نو جرنالیزم مام کړی دی دې جلر صافی هم کړی دی هغه ډیګري زمونږ په لاس کې هم ده مونږ سره الپاس شته تا به په ای بي ټي خیبر کې وخت تیر کړی زه دا نه وایم ته زما اوس هم استاد یې زه ستا اوس هم قدر کومه خو په دې وخت کې ستا اسسټنټ چې کومې خبرې درته کړې دي هغه وایس ما واورېدو په تاسو کې چې کومه لویه ده تاسو چې کومه لویه کوئ نعوذ بالله قسم په ذات د الله که په دې زمانه کې خدای ځان ته څوک وایي نو هغه یوسف جان دی که په دې زمانه کې ځان ته خدای څوک وایي هغه یوسف جان دی یوسف جان دی مانه په دې خبرو خفه کیږي نه دا تا کړي دي دا ستا اسسټنټ کړي دي چې ده تا ته باقی رکال کړی چې راشه زمونږ آواز اوچت کا مړه ستا هغه راتله دې په شړک شي ستا هغه راتله دې په شړک شي ته لاړ شه مړه چېرته جړهګانو پسې ګرځه ته لاړ شه مړه چېرته په ډمو پسې ګرځه یا لکه د دې پښتون د آواز به څوک اوچتی شاید بای ته به په ډمو پسې ځي ته به په جړهګانو پسې ګرځي ته به دلته نه راځي بیا د دې علاقې هغه ایم این اے ایم پی اے هغه کونسلران اټیپران هغه ځان ته چې وایي زه دا کوم او زه نالۍ پخوم او زه دا کوم نو مولام تبه برباد کا نن ستا په علاقه کې نن په شیرګړ قطبګوړ کې دا قصه راغلې ده کوم سړی راغلی دی ما ته دې یو سړی راوښی تا له څوک راغلی ایم این ایم پی اے کونسلر دله راغلی زه لکه دې زه نه يم زه نه پیژنم کسان زمونږ د ماماګان چې نور څوک به دوی له څوک راغلي سیاسي څوک راغلي دي ته لګرا دي خوښه دا ورور دي نه دي سیاسي څوک راغلي نه دي راغلي ایم ان ای راغلي نه جی ایم پی ای راغلي ډی سی ای سی د ترنګ کړي دي ډی سپی د ترنګ کړي دي ایس پی د ترنګ کړي دي ای سی چور ته ویلی چې تاسو ولاړم ای سی چور سره دا کړه بل یو انسان نه دی کړه صرف بیا پولیس خو خپل کردار ادا کی د پولیس خو ما ته پته راځي زه په دغه کې ما په خپل وخت تیر کړي دي خو هغه ایم ان ایم پی ای ته ما هغه کونسلر ته ما هغه غټې پر سری ته ویمه چې هغه خلکو ته نالۍ پخی دا لارې پخی ته راشه د دې خلکو ته پوس کا که ته پوس نه کې لنډې د تخیم کیمرامین تاو کده دیوال ته دا کیمرا دا دیوال تاسو دا ویني دا نه دی جوړ ته وخه دا دیوال وخه دا بلاکونه وخه دا دیوال نه دی جوړ دا ور نه دی جوړ تاسو راشه تاسو ته چې کم پندونه سرکاري ملاو شي ودی نو دغه پندونه مله په بچو ولګو د کپن الله دې په تاسو ولګي دغه دا کم پندونه چې ملاو دي دا دیرونو لراوړي دا بیل ورکي چې دوی دلته سلګ ډیره سانتیا راشي تاسو په خپل جیبونو کې ټوري پیسې چولې دي غر خو بس می والله بم غرکی د نن نه پس والله چې څوکم دل راشي چاله موټ ورنکي چې کم سړی در سره دلته ولاړ دی هغه له موټ ورکوا هغه له منډه مخه هغه لار څه کوا یوسف جان دل نه دی راغلی منګو ته کال کو هغه ول زتا ته بخلو ویم کو پس زتا ته ویم چې وای زنه ما نو مې یوسف جان در خپل ویلو کو اسسټنټ دا هغه اسسټنټ دی د نمبر مال شهید صافی صاحب راکو او دای نمبر دی یوسف جان صاحب نمبر بند دی او د خبرو کې پرسنل کس 24 غنټه دغه حاضر جا ته منکالو کو هغه دغه سره منګ ته کنځلی وکړي ټول مرګرو ګلی وکړي دی یوسف جان لاله نه خو زه بده ویم چې بذاتی د دوی دغه سره ډایرک رابطه نه وشي نو د ټیم ورک نه ګیله بداسي چې لکه زما ټیم ورک سره زیات تر خلک رابطي وکړي نو هغه کې هم داسې خلک شته چې بد اخلاق دي نو کو هغه ګیله زمانه مغه خلک کینو پاغه بزی یوسف جان لاله
نګرمومه او باقی کوشش وکړو چې دې کورنۍ ته مرسته ملاو شي دې سره تعاون شي او دې مجرمان گرفتار کړي شي خپل کاریګر لایا اب پشاور مردان نوشهرا سوابق چار صدا کوهاد اور بنو میں اے سی سروس اے سی انسٹالیشن اے سی ریپیئر فریج ریپیئر اور اے سی کی خرید و فروخت کا پروفیشنل سروس کا ایک ہی نام خپل کاریگر رابطہ نمبر 0336415556 نی خو کله زاج ز فقیر د دې رقم از بیا کټ تلوی د لیمنور واس منشته چې سوري و ام و وچیا په کټ کې را فرې و زما زما تک کسره مانه لور و از بیا ابي ګنا به خطا ای به از بیا خیر دې وی ګنا به خطا ای بچیا زما ګور لور راونی ویل امړې کړه چې ته په کور کې انګی اند خو زما په کور کې مشتا کې دې شي چې تاسو په کورونو کې می پر دای لونی دې زه ګورم قسم دې کړوډه را ته کینې دې زو ته دا نه مې ماتم کینې خو به جن کوي دې نه و پیګ خیر دې بس ما له دې دوی زه را کی زما لوري په څه خبره مړ کړه بچیا بچیا دا زینم په دیواله خورن کړی دا مخمر زم نه پیګم په ودې او بچیا سمټینه علی رانه جوړه شوی هغه الله مین او په قرانونو خلکو ته په شلو لاس کدم چې بی ګنا بی خطا زما لور ته دونه ګنا نه وزبی او زما لوري زما په خوا کې لکه مور دقیق نه چې ماشوم راول ویګو داسې په کاولې او دونه بد ماشي بچي سوک نه کوي کلی کې تاسو کوي د الله د رضا د پاره چې به په دې غولي کې بار داسې وکړي او کوي نه کړي او چا را ستاونه نه کړه چا را سره د پولیسو منډه ترلاونه نه کړه چا زما مقرور ونه نیو دا غي د پاسه زوی بیا په موږ پسې راځي چې رښتیا د تی ویم تاسو بیا نه مانی بیا په موږ پسې راځي زما بچي او زوی اعظم د ګلونګې ډېلور مړه شوکنه یا زما د ګلې لورې او یا زما د کې سرې مڼې لورې او یا بچیا لارې د سهرمه ماښام ورالي ویل راوې شړلما ای بچیا زما لورې راوشړلې خو ته زه نه ویلې کنه ای بچیا که زه غریبه نه وای نو ماته به ولې لور راشړلې په تشکار باندې او یا زویا لارې دې سهرمه یا زویا لارې دې سهرمه د ماښام په تیاره راشه زما لورې او یا زما بچیا یا وزل راشه کنه یا زما بچیا یا وزل راشه کنه یا زما بچیا یا وزل راشه کنه یا زما بچیا یا وزل راشه چې زه دې وینم یا زما ګډای لوري یا زما ګډای لوري نو دا واقعا چې رااله دلته تاسو وکتل چې دغه مور جاړي شاید خانه پرې د پیران میران مړه راشه غي یوسف جان خلاړه د دې خلکو نه د دې خلکو نور आवाज اوچته و یار تاسو ته زه ریکوست کوم یار نن نه پسوم دې خلکو لته راځه یار تو درېګ یار تا باندې دا پښتانه یقین کوي تاسو دا پښتانه مینا کوي تا د چانه پیسې نه دی والی تا د چانه گاډه نه دی غسته تا د چا د کور نه د چا عزت نه دی راوسته ماشاءالله تعالی الله پاک هر څه درکړي دي ته په هر څه کامیابې خو شاهد خان شاید نن دا واده وکا چې د دې پښتون आवाज بدنن نه پسته اوچته ان شاء الله اکتون کو ابه پزړه سورې وځي اوسم لکه د لیوانو چغې وخی چې زما د ګل په شانتی لورې یو ځل راشه یقینا چې اولاد ډېر خوږ دی اوس هم د کوره چغې راځي اولاد درد هغه چاته پته لګي چې چا اولاد بیا مرګرو د یوسف جان لالا نام ګیلې وکړي یقینا کما دا مایک راغستې نو زم د یوسف جان لالا نه متاثره شوی ما دا مایک راغستې ور د اقام خدمت کوم پدا نیت کوم عبادت غنم جی خپل ایمان نه خرسوم خپل ضمیر نه خرسوم د دې قام د دې خاوري
د دې معاشره د اصلاح د پارکار کوم جی د کم خلک ز پسکرین راوړم نو د خپل خويند مندو مشرانو کشرانو عزتونه مال دولت ټول بچکو ما چې د خلکو نه ډډه وکوي یقینا ازبا هم هر ځای تزان رسوم چرته چې زما د خوار غلیب غریب چرته چې زما د خوار غریب ولس اوازي ابز ان شاء الله کوشش کوم تر خپل وسه پوري چې غي تزان رسوم او دغي اواز چت کما او بل ټول مرګرو غلي وکړي دي سبجان الله نه خو زه بده ومه چې بذاتی د دوی دغه سره ډایرک رابطه نه وشي نو د ټیم ورک نه غيله بداسي چې لکه زما ټیم ورک سره زیات تر خلک رابطي وکي نو غي کې هم داسې خلک چې بد اخلاق دي نو کوغه غيله زمانه مغه خلک کینو پاغه بزي سبجان الله نګرم ومه او باقي کوشش وکړو چې د کورنۍ ته مرسته ملاو شدي سره تعاون شو د دې مجرمان گرفتار کړی شي د دې سره ماشد خان شاهد له زما ټیم له اجازه راکې د الله پامان.